د شیخ القرآن د خاندان لحاظ وساته او بعضې ځای کې داسې کمزورې خبرې مکو. څو ورځې مخکې د دې جمعیت متعلق یوه خبره کړې ده، زمونږ په ډېرې سترګې ټیټې شوې، ځکه چې هغه رښتیا نه و، هغه داسې ته خطا شوی. نو کله چې ته داسې خبره کول غواړې، بې ادبي به نه کوم، نو کم از کم خپل مشر ورور سره مشوره کوه، چل به درته ښایي چې داسې وکړه. خیر دی که یوه خبره د دروغو اراده کړي وي چې زه دروغ وایم، هم چا سره مشوره کوه، چل به دله ښایي. ته خو خلکو ته چلونه ښایي، خو هغه د نه بیا بار راوځي. دا تا چې بله ورځ کمی خبرې کړي دي، زمونږ د ټولې شاد جامې دي پیوستې دي. شاد ډېر دروند جماعت دی، د توحید جماعت دی. زه بیا موحدینو ته وایم چې خدای ته وګورئ، شخصیت پرست مه جوړېږئ، د توحید او د سنت پرستار وګرځئ، د الله توحید مخې ته کې دا کم انداز باندې چې اوس کار شروع دی. اشاعت بقاعده د شرک طرف ته، پنجپیریان د شرک طرف ته روان دي، اشاعتیان نه دي روان. ګوره اشاعت والا هغه خلک دي چې هغه الله مني، رسول مني، دستور مني. Come to